بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه په میټلیب کې یوزر ډیفاین فنکشن سٹارټ کړی و. په مختلف پروګرامینګ اگزامپل سره کوشش کو چې دا یوزر ډیفاین کوم فنکشن دی چې دا ایکسپلین کو. اول دلته چې کوم پروګرام دی د دغه هیډر نه مونږ ته پته لګي چې دا کوم قسم نیچر ولا پروګرام دی. د فرست لاین اولنې خبره ده چې دا مونږ سره یو یوزر ډیفاین فنکشن دی ځکه چې سٹارټ د فنکشن کیورډ نه دی. دویم دا چې دا یو سنگل ویلیو ریټرن کوي. هغه سنگل ویلیو چې شي په بیس باندې د څه اپریشن په بیس باندې کی چې شي دا تاسو سره چې کوي چې کله ته یو سنگل ویلیو انپوټ کې ورکې چې دا ایون دا کا اورډ ده نو د ایون اورډ چې کېدو لپاره موږ سره دا فنکشن دی. دلته به موږ شی وکړو نورمالي که تاسو خیال وکړو تاسو تمام په سٹارټ کې ویلیو چې موږ سره چې څومره اپریټر دی ارتھمیټکس دا موږ سره کار کی سیوا د موډولس اپریټر نه دا چې کوم موډولس ما ویلیو چې څه شی دی دلته تاسو تخکوري دا د کمنټس لپاره استعمالیږي. نو موږ سره کلم چې موږ یو نمبر آئیډنټیفای کوو چې دا ایون دی که اورډ دی نو دا ریمایندر په بیس باندې اخ کوو. اوس د کوم د نورو ته وکړلو خو هغه ته په سی پلس پلس سی لینګویج کې وکړلو. موږ سره دوه قسم اپریټر دي ارتھمیټک اپریټر یو د موډولس دی یو د ډیویژن دی. کله چې موږ سره ریمایندر ریکوایرډ وي موږ دا استعمالوو په عام پروګرامینګ کې موږ شی استعمالوو دا. کله چې موږ د شی ریکوایرډ وي کله موږ ته کوشنټ ریکوایرډ وي نو موږ شی فار ایگزامپل ایکس دی doesn't divide count په وای باندې نو د ایکس وای د ډیویژن چې کوم دی دا په داسې شکل ته غواړم دلته ایکس دی دلته وای دی دا یو نمبر دی په دا نمبر ډیوایډ کم دا نمبر لازم چې شي ځان وکړم چې دا ته برابر شي مله ایکس برابر شي یا مله دا نه لګي سیریز چې کومه دا ډیویژن فار ایگزامپل دلته مو نه ایکس 1 کې زره ورکړلو او دا مو سره شیفټ ورو دلته ایکس 2 راغلو ایکس 2 مطلب دا چې د ایکس برابر نشو دلته چې راغلو دلته ایکس 3 راغلو. اوس دا ایکسپریشن کوم سره دا ویل ریکوایرډ وي زه به شی استعمالوم زه به دا اپریټر استعمالوم کوم سره دا ویل ریکوایرډ وي زه به شی استعمالوم زه به دا په نورمال کې. اوس موږ کله چې یو نمبر ګورو چې دا شی دی دا ایون اورډ کیټیګرایزیشن موږ سره ریمایندر نه کیږي دا اورډ دی که ایون دی. کله چې دلته دا نمبر دا ایکس دا موږ سره زیرو شي دا به ایون وي چې کله موږ سره په 2 باندې ډیوایډ کړي او دا شی چې دلته زیرو شي دا به ایون وي کنه دا به شي دا به اورډ وي. نو دا هم دا سیم دلته موږ شی کړی چونکې دلته موږ سره هغه نه الاوډ موډولس اپریټر نه الاوډ نو دلته د موډولس ته پر شی ورکړی فنکشن ورکړی موډ په نامه باندې چې دوی ویلیو اخلي. دلته چې دا هغه نمبر دی چې زه انپوټ کام او دا هغه ویلیو چې په کوم باندې زه د ډیویژن کم نو دا ما سره ټو شولو دغه چې کوم ریزلټ دی که ریمایندر یې شي برابر و دلته ورته ولیکم که ریمایندر یې موږ سره د زیرو برابر و دغه نمبر دا زیرو و نو دا به څه وي دا به ایون وي ایلس دا به څه وي دا به موږ سره اورډ وي. نو دلته موږ په دا کوم ریزلټ ویریبل دی په ریزلټ ویریبل کې موږ څه اساین کړی ایون ایلس څه شی وکړه که داسې نه وي نو اف ایل سټیټمنټ هم پکې استعمال کړي دي. نورمالي اف ایل سټیټمنټ موږ چې په نورمال هغه کې استعمالوو نو یغه لپاره داسې ایکس شی لیکلو ضرورت نه وي. دلته کله چې ته یو فنکشن جوړ کړي یا اف ایل سټیټمنټ لیکي نو دا به په اینډ اپریټر باندې دا اینډ موږ سره دلته اپریټر دی په دغه باندې به ټرمینیټ کې مطلب دا د فنکشن باډي اینډ شوی په دغه ځای کې دا د اف ایل سټیټمنټ اینډ موږ سره په کوم ځای باندې شوی دغه نه بعد چې کوډ لیکي یا به اف ایلس بلاک کوډ نه یا به ځان لوي. اوس دا موږ سره چې پروګرام دی دلته به زه ولیکم چې ار ای اس ته به زه څه ولیکم دا چې کوم فنکشن نیم دی موږ سره فنکشن نیم چې شي ایون اورډ او دلته به ورکم 101 فار ایگزامپل دا ما انټر کړلو چې انټر مکړو چې ورکړلو ریزلټ ورکړو چې اورډ ون دا سیم فنکشن دی دلته ما چې 100 مکړلو چې 100 مکړلو دلته چې ورکړو ایون. نو نورمالي موږ سره اوس که په پیپر کې لراغلو بیا به دغه سوچونه کوي بچو وای دا خو دمره سخت شای دی. میتھمیټک کې فایبونیسی سیریز شي ته یې کړه انده کنم ده کړه د بي اسماعیل سیو نه پښتنه وکړ په پوین کې فایبونیسی سیریز د څه دا سیکوینسینګ او د تاسو پرموټیشن کمبینیشن خو مو ویلی کنه اکثر ریلیټډ دا بیرته لک په خان داس کې بم په پوي کې که په پوي نه کړلو بیا بیرته خیر دی ځکه خادل ته اوس موږ سره موږ یو یوزر ډیفاین فنکشن بل جوړو چې په کې موږ ته ریکوایرډ شي area required the circumference then لاندې موږ شي لیکل calculate area of circle using formula
دا موږ سره چې په دغه ځای کې به زه ولیکم چې پای آر سکویر، دغه ځای کې به هم زه چې ولیکم ولیکم 2 پای آر، ما دا کانسټنټ ویلیو ولیکله. مطلب موږ سره دا ډیفاین دی په میټلیب کې پای پیژني. ګوره دلته که زه ولیکم چې پای، نو دا لپاره یو کانسټنټ ویلیو ده 3.1416، دا موږ سره فکس ویلیو ده. اوس موږ ته پته ده چې ایریا موږ سره شي برابر ده پای آر سکویر د څه شي د سرکل، او سرکمفرنس چې شي برابر دی 2 پای آر. نو دلته که په دا منځ کې تاسو سټیریک لیکو، نو دلته څه وکړو اسانتیا لپاره په دا منځ کې دا سټیریک یا دا چې کوم ایکس ما ولیکلو ملټیپلیکیشن لپاره، دا سره په خپل منځ کې څه ملټیپلیکیشن دی کنه پاور بو، دا خو پاور دی، دا کیرټ سیمبل پای آر سکویر. اوس په دغه کې زه به څه کوم، زه به ویلیو د آر ورکم، دا بقیا خو کانسټنټ دی کنه، چې زه د آر ویلیو ورکم او دا فنکشن نامه مده لیکلی، نو مالا به دا دوی ویلیو ریټرن کوي، ایریا به ریټرن کوي او سرکمفرنس به ریټرن کوي. اوس په دلته زه راشم چې کله یوه ویلیو خو ډایرکټ په ویریبل ولیکي، چې دوی ویلیو نو په څه شي کې به لیکي، په سکویر بریکټ کې به لیکي کنه، ایریا ته جوړه شي. دا خو یوه ایریا ویلیو نشوله. فار ایگزامپل ما ولیکلو چې ایریا، او دلته ما څه کړلو، دلته ما کړلو چې سرکم، دا دوه ویریبل ما جوړ کړل ایکول. اوس په د فنکشن چې څه نامه، فنکشن څه نامه، سرکل ایریا ورسره څه دی سرکمفرنس. او دلته آر کې فار ایگزامپل ما څه ورکړلو، دلته یې انچ یو ویلیو د آر والا ورکا، ما 5 ورکړلو، چې 5 مو ورکړو دا باندې به د فارمولو کې به د آر ویلیو پوت شي، ایریا بم کیلکولیټ کی، سرکمفرنس بم کیلکولیټ کی. انټر مکړلو، چې انټر مکړلو ما سره ایریا کې څه راوستو، ایریا کې 78.2 دا ویلیو راوستو، په سرکمفرنس کې څه راوستو، سرکمفرنس کې دا. نو دا موږ سره یو فنکشن دی، یوزر ډیفاین فنکشن دی، میډلیب فنکشن دی. اکثر چې څوک په میډلیب کې لږ ډیر پیږي او فنکشن کې پښتنه کې دا پښتنه نه کی چې په نارمل پروګرامینګ او د میډلیب په فنکشن کې څه فرق دی. نور ټول سیم کنسپټ دی، صرف او صرف فرق په څه کې په ریټرن کې. یې موږ سره په نارمل فنکشن کې سنگل ویلیو ریټرن کیږي، دوی ویلیو نه ریټرن کیږي. دلته ته 2 3 4 چې څومره غواړي دا ویلیو ته ریټرن کولای شي. نو دا موږ سره چې یوزر ډیفاین کوم د میډلیب فنکشن دی، موږ پکې څه او کته وغواړي چې ویلیو ریټرن نه کی، ویلیو ما ریټرن کوو ډاري کې دلته پرنټ کولای شي. مطلب فلیکسیبিলিټی پکې دا یو ویلیو ریټرن کې، 2 ویلیو ریټرن کې، 3 ریټرن کې، کيوان ریټرن کې. نو دا موږ سره په دغه کې پوسیبل ده. دا به زه بند کم چې ډیر غټ